طبیعت دی د ماشوم غوندې نازک دی که خبرې دی پستی دی زړه دی کلک دی. طبیعت دی د ماشوم غوندې نازک دی که خبرې دی پستی دی زړه دی کلک دی. ای رقیبه یو میلمه پکې ځایږي، ای رقیبه یو میلمه پکې ځایږي. د یار زړه خو څه اجره نه دی بیټک دی. د باسین صاحب په دې شعرونو باندې بلنه ورکومه ګران مشر استاد محترم حسن ګل صاحب له د محبت پرنګ ککړ شه، لګ د غیرت په دوړه خړ شه، مقابله کې رور ته پړ شه، د الیکشن دوران کې مړ شه چې جنازه دې د غټانو ډکوي نه. مننه جی، مهرباني. د محبت پرنګ ککړ شه، لګ د غیرت په دوړه خړ شه، مقابله کې رور ته پړ شه، د الیکشن دوران کې مړ شه چې جنازه دې د غټانو ډکوي نه. یو مزاحیه شعر دی، بخښنه غواړم باچا عالم ناست دی، دا زموږ دپاره ډېر زیات قابل احترام دی. د دې په مخ کې موږ له خبرې کول لږه عجیبه شان ده، خو زه مزاحیه شعر دی. هسې ځان په زورولو پسې ګرځي، هسې ځان په زورولو پسې ګرځي چې د بل په شرمولو پسې ګرځي. محترم د مشروباتو کار شروع کو، په ډیران کې په بوتلو پسې ګرځي. د چشمو نمبر 10 ته رسېدلې، د چشمو نمبر 10 ته رسېدلې، ګلبالي ماما په ښکلو پسې ګرځي. یو اسی ځان په زورولو پسې ګرځي چې د بل په شرمولو پسې ګرځي. محترم د مشروباتو کار شروع کو، په ډیران کې په بوتلو پسې ګرځي. د چشمو نمبر 10 ته رسېدلې، ګلبالي ماما په ښکلو پسې ګرځي. یو لږه سنجیده کلام دی، وای حال د خپل زړګي به چاته نه وایي، حال د خپل زړګي به چاته نه وایي، راز د ژوند بیخي به چاته نه وایي. هسې به د 10 نیکو محرومه شي، هسې به د 10 نیکو محرومه شي، خپله مجبوري به چاته نه وایي. دا نصیحت واورئ. یو بل شعر دی، یو شعر مې پکې لږ وران ویلی دی، خو ویلی مې دی، نو اوس څه وکړو. ځوان نظر په تاوېدلو شروع وکړه، لوپټو په زنګېدلو شروع وکړه، ننګ غیرت په ډوبېدلو شروع وکړه، چې پښتون په لړزېدلو شروع وکړه، د جدت د نوي ډول په ډنګولو، زوړ ماما په ګډېدلو شروع وکړه. او د مومندو نه ډېر په معذرت سره یو شعر دی، وایي ترقي لا نوره څه وي چې مومندو، ترقي لا نوره څه وي چې مومندو د بلو په ایښودلو شروع وکړه. کو تنګ شوي نه وای که نه، نو موقع راته میلاو ده، ډېر وخت مې په مشاعرو کې هم شرکت نه دی کړی. یو غزل به درته ووایم، بیا به کښېنم. سمه رانه ستړي انتظار غلطه کړې ده، سمه رانه ستړي انتظار غلطه کړې ده، ستا لیوني فکر رانه لار غلطه کړې ده. ما خپلې قیسې ته صداقت قسمي کړی دی، ما خپلې قیسې ته صداقت قسمي کړی دی، تا زما قیسه په خپل اختیار غلطه کړې ده. تا زما په سترګو د نفاق پټۍ تړلې دي، هره نښانه زما ګزار غلطه کړې ده. هرې اندېښنې مې پرمختګ زنداني کړی دی، هره اندېښنه مې وار په وار غلطه کړې ده. هسې خپل تقدیر ته د کاږه اړخه مه ګوره، هسې خپل تقدیر ته د کاږه اړخه مه ګوره، ستا د تقدیر لیکه بس ازار غلطه کړې ده. ډېره مننه کوم یو ځل بیا د وقار صاحب او د سکول انتظام